بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه وأمته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله العظيم. اما معزز محترم رونو، دنیا د ژوند چې کوم مختصر ژوند دی، او د عقبا او د آخرت د ژوند چې کوم همیشه ژوند دی، د دې دواړو سعادتونه، نیکبختی، کامیابی، د دې تعلق د ایمان او د اعمال صالحه سره دی. ایمان د ټولو سعادتونو جړ د بنیاد دی، اعمال صالحه د کامیابی لویا ذریعه ده. کفر د ایمان ضد دی، د ټولو ناکامو، د ټولو پریشانو، د ټولو عذابونو ذریعه ده. او گناهونه، نافرمانه، معاصی، ناشکره، د ناکامی لاره ده. واجب تعالی قومونو ته لوی لوی نعمتونه ورکړي وو، چا سره جسمانی قوت ډیر وو، د چا سره هنرونه ډیر وو، چا سره اکثریت وو، څخه د ښه تجارتونو مالکان وو، لیکن د یو بدخوی د وجه نه، د یو گویا د یوې نافرمانۍ د وجه نه، چاته چې کفر ویلی شي، د کفر د وجه نه، د هغوی ټول نعمتونه په نقمتونو کې، په عذابونو کې بدل شو. معلومه دا شوه چې گویا د کافر کفر د ده سره چې کوم دا کم کفر دی، دا د ټولو عذابونو جړه ده، او د ده لره د ایټمبم نه زیات هلاکوونکی دی، د کینسر نه زیات هلاکوونکی دی. د دې کفر د ازالې دپاره، د لرې کولو دپاره، چې د انسانانو نه کفر لرې شي، انکار لرې شي، دای په دې ایمان پیدا شي، بدعملی لري شي، دای په دې باندې نیک عملونه پیدا شي، د پاره د دې چې دا انسان کامیاب شي، الله پاک خپل پیغمبران انبیاء علیهم الصلاۃ والتسلیمات را لېږلي دي. محترم ورونو، ایمان او عمل صالح چې یو دی شي، نیک عمل، نیک عمل هغه چې په اخلاص سره د الله لپاره د علم رڼا کې تشوله جی، د علم رڼا کې د الله د پاره یې نیت ورله درست وي، د ګناهونو ورسره ځان ساتي، دا نیک عمل جوړیږي. عمل صالح څلور شرایط یو دی شي، عمل صالح جوړیږي، هر عمل عمل صالح نه دی. دا عمل صالح او ایمان چې جمع شي په یو کس کې، دې سره دا کس جوړیږي متقی او پرهیزګار. تقوا او پرهیزګاری دا هغه صفت دی
څنګه چې دنور سره کامیابی د دنور سره رڼا لګېدلې ده دغه رنګې د متقی دپاره کامیابی یقیني ده د متقی دپاره کامیابی یقیني ده پرهیزګار انسان دی کامیاب انسان دی په دنیا کې هم په آخرت کې هم متقیانو دپاره د رزق وعده ده رزق به الله خدای دغې د الله پاک دغې دی نه ورکوي د غم دی نه چې به حکم ګمان نشته هر تنګۍ کې به د متقیانو دپاره او د پرهیزګارو دپاره د پریشانۍ نه د تنګۍ نه لاره کولاویږي الله تعالی د متقیانو پرهیزګارانو ګناهونه معاف کوي لوی لوی بدلې ورله ورکوي نو زما معزز محترم وروڼو د تقوا بیا درجات دي اعلی درجه د تقوا دا ده چې د انسان زړه هم د ماسیو الله نه د الله نه علاوه د بل څه نه فارغ او سره د مباحاتنا د لا یعنینا د فضولیاتنا د ځان ساتي لکه څنګه چې سره د صغیره ګناه نه ځان ساتي د کبیره ګناه نه ځان ساتي به هر حال د تقوا بیا ډېرې درجې دي یاد لرئ دا تقوا چې محصلیږي که نه دا د متقیانو سره خوا ته ناسته پکاري ډېرې خبرې داسې چې هغه په خبرو حاصلېږي څه خبرې د کتاب نه حاصلېږي او څه خبرې حاصلېږي چې سړی د اولیاو سره د بزرګانو سره د متقیانو سره مجلس کې کینی نو د هغې د مجلس په وجه باندې ګویا دغه صفات انسان ته منتقله کېږي د عالمانو سره کینی نیکانو سره کینی نو دغه صفات دی انسان ته منتقله کېږي البته یو کس دی د کې د تقوا هغه لفظ شته دی او د تقوا سنه څه مفهوم پکې شته او اراده یې ده چې یاره ایمان عمل صالح هم شته دی شکر دی مونځ کوم روژه ساتم وغیره وغیره او د کې د یو د زړه یو داعیه ده چې الله دې راته د تقوا اوچت صفت نصیب کړي اعلی مرتبه نصیب کړي د الله نه امید دی چې رفته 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 به ده ته الحمدلله څونه چې تقدیر کړي څونه چې د طلب وي الله طرف نه عنایت دی خدای پاک به ورته دا مرتبه نصیب کوي البته د کامیابۍ د دنیا او د آخرت د کامیابۍ راز هغه تقوا ده ان للمتقین مفازا واجب تعالی فرمایي تحقیق د پرهیزګارانو دپاره کامیابی ده پرهیزګارانو دپاره کامیابی ده ان المتقین فی جنات بېشکه متقیان د دې دپاره دی په جنتونو کې تشوالا جی قرآن پاک کتا سو گو رئی نو ایمان او دائی سر تقوی یا ایوها الذین آمنوا اتقوا الله ایمان و آلہو تقوی اختیار کئی پرہیزگاری اختیار کئی دا ایمان سر عمال صالح اختیار کئی او دغرنگ اخلاص اختیار کئی اللہ تعالی ذکر اختیار کئی کدا ہوئے لیشی چی تقوی نم دے دا احکاماتو دا پورا کولو او دا گناہنو ندا بچ کے دو نو پا دے کے اس مبالغ نشتا یا اللہ رہی دین دا یوی شعبی نم خونو دے چی صرف منگا منزو کو خبر بخلات شرک آغا منزوی پا جماعت کی ککوروی دا کور جوندوی کدا بادار جوندوی کدا ملازمت جوندوی کاغا دا حاکمہ جوندی کدا محکومہ جوندی کدا افسرہ جوندی او کبیر فرط دا چا ملازم وی هر صورت کې تا ته مونږ او تاسو ته د تقوا حکم دی هلته چې کوم حکم دی متوجه دی هلته هغه حکم پوره کول هم دغه تقوا ده او متقی سړی پرهیزګار سړی ان المتقین فی جنات و نهر د آخرت کې هم کامیاب دی دنیا کې هم من یتقی الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب د رزق کې به برکت وي د هغې دی نه به له خدای رزق ورکوي چې د کوم دی نه به هم ګمان نه وي او د متقی سړي بندې لارې به الله کول او مشکلات به یې الله پاک لرې کوي یاد لرئ دا یو ډېر اهم شی دی تقوا حاصلول تشفل جی ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا ده شیطان ده حفاظت ذریوم تقوا دا خلق کوئی شیطان رات غلط سوچنا چاہیے افکار رہتا چاہیے دنیا مینا محبت رہتا چاہیے گناہوں نے دروغ میں آمادہ کئی محترم تقوا نیت وکا وہ تقوا بحاصلی کی دا متقیان سر پناستہ دا اولیاء سر پناستہ دا علماء سر پناستہ یعنی رہی دا چی کم خلق دا اللہ پا ذکر کے مشغول ہے د تقوا اعلی درجه چې خدای مونږ ته الله تعالی مونږ ته فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ایماندارو د الله نه وایریږئ څنګه چې د تقوا حق دی کنه چې
متقیان په دنیا کې تیر شوی دی، لوی لوی متقیان تیر شوی دی، پرهیزګار تیر شوی، عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه سمره تقوا وا. موږ خپل استاد نه اوریدل یو موقع کې عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه انګور واغستل د دکاندار نه، یو دانه پراته وا او دا چې زما ده تشو هغه انګور دانه خولې ته واچوله، بیا د نه بعد ځان ته به کتل کیفیت هغه پاتې نه شه. راغې او ډېر سوچ یې کاوه چې زما نه څه شوي دي، چونکې د کومو خلقو ظرف او زړه چې پاک وي هغه په معمولي ګویا خلاف او لا خوراک سره هم په هغې باندې کدورت لګي. راغې دانې را ورسه او پوه شو صاحب نه معافي وغوښتله، جی سر پیسې میسې اخلی وی چې پیسې څه ده دغه دی وی چې نه جی ته خو وی چې معمولي شی دی، خو دا ډېر لوی شی دی. یعنې درې متقیان متقی سړی هغه په خوراک کې هم لحاظ ساتي، په خبرو کې به هم لحاظ ساتي، په اورېدو کې به هم لحاظ ساتي، ژبه به د خلقو په غیبت باندې نه ګنده کوي، ژبه به په دروغو باندې او په غلط بیانۍ باندې نه خرابوي، خپل غوږونه به هم ساتي او خپل سترګې به هم ساتي، او د بېسودۍ بیماري او د حسد بیماري د دې نه به خپل دماغ او زړه پاک ساتي، او متقی سړی به خپل زړه د ناشکرۍ نه بچ کوي. ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون. تدي سترق كولاوي يا ايها الذين امنوا ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. متقي مؤمنان كتاسقي التقوى اختيارك الله باك بتاخذ دزل دليل نسبك فرقان بنسبك بهر الارض داده د انفرادي جوان د دنيا و د اخرت د كامله د بارا ذريعه داس شري تقوى داس شري الله تعالى دم غټولو تنصیب کی. تشوله جی حضور صلی الله علیه وسلم نوسی کجور را واغستله و فرمای دا واپس دخلین ارتا وکا ممکن دا صدقی. تشوله جی ممکن دا صدقی تقوا. صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه پیسکل تشوله جی پته ورگی دا چې دا خنو الټه وکړلې اوبه وسکلې چې دا د الټه شي چې دا د ما د جسم برخه جوړه نشي. یا الله رحم ما رونو سو وخت کې به د خوراک کا غټ احتیاط کې دی شو هر شی خوړل د ډنګرو پشان د دینه به اولیاء او متقیان او مؤمنان او ځان ساته. الله تعالی دا صفت دوباره ژوندې کې مونږ او تاسو کې. یا الله رحم د انفرادي جوان د کامیابی ذریعہ تقوا ده، او د اجتماعي ژوند د کامیابۍ ذریعه غ اتفاق دی. قرآن پاک کې په دې څلورم سپاره کې درې لوی لوی احکامات دي. لومړی د تقوا، یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. تاسو له دې مرګ نه راځي مګر په دې حال کې چې تاسو تابعدار یې د الله. تابعداري هم دغه تقوا ده. لمبیا تقوا حکم او بیا د تابعداري حکم چې تابعداري مسلمانان یې مسلمان وې دې کستا چې د خپل خواهش باندې نه چلیږي. یا لري تقوا د عز ذنوب صغیرها وکبیرها واړه لوی ګناهونه پرېدا د خپل نفس خلاف چلیدل دا تقوا ده. خلق اطفالا د جز مسته خدا نیست بالغ جز رهیده اذهبا. حضرت مفتی رحمت الله علیه دا شعر وی ټول خلق ماشومان دی، ها اغه کس چې اغه الله عاشق وی دی کې سوک بالغ نشته، اغه کس بالغ دی الله ته رسیدون کې دی چې د خواهشاتو نه آزاد دی، د خپل خواهش جنت ری دی، د نفس او د نفس غلام نه دی. ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى. کدی د نفس غلامی ما معزز ومحترم رونو کامیابی ته نشی رسیده. یا ایتها النفس المطمئنه، نفس مطمئنه جوړول پکار دی، او هغه د الله تعالی د الله تعالی درزا د پاره خپل ځان او خپل گویا خپل ځان مجاهده کی اچول، د الله درزا د پاره د خپل نفس خلاف کول، د خپل نفس خلاف کول د دې سره انسان
اغا نفس مطمئن جوړیږي د مجاهدی یو صورت ده چې انسان بهر ته ودی تبلیغی نقل و حرکات کوي نور په سفر د لپاره لاړ شي علم حاصلوي لیکن ټول وخت دا نه شي کېدی چې کور کې یو کم احکامات تا ته متوجه دي یا ستا د نوافلو کم وخت دی ستا د ذکر کم وخت دی ستا د کم د دعا وخت دی هغې وخت کې خپل نفس هم دغې عمل کې لګول د الله دپاره دې سره حقیقي مجاهده حاصلیږي او دې سره نفس مطمئنه جوړیږي و یاد لرئ ځان که مونږ بل چا ته حواله نه کړو که نه دا یې وخته پورې د دې فن چې کم ماهران دي دې ته حواله نه کړو نه اسې خبرې به اورو بې شکه د اورېدل هم لوی شی دی کمال حاصلیږي چې کله انسان د یو مربی لاس کې لاس ورکړی او د هغې په مشوره باندې خپل ژوند تېروي یو دی نفس مطمئنه دې سره دا نفس مطمئنه جوړیږي یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربک راضیه مرضیه دا کامیاب خلق دی تقوا د خپل ژوند د جوړولو دپاره د دنیا د ژوند د جوړولو دپاره د قبر د ژوند د جوړولو دپاره د الله پاک د رضا د حاصلولو دپاره او په جنت کې همیشه د کامیابۍ د حصول دپاره لویه ذریعه هغه تقوا ده او خپلو مندو کې مسلمانانو ته ترقي میلاو شي د هغې دپاره ذریعه اعتصام بحبل الله جميعا اتفاق واتحاد واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ده لنا كلام مضبوطي سروني سي تكلي تكلي كي جيمو فرون طالب المام تنسبق بي يو مسألة رالا مختا ما ورت خبل تسونا مي متالعة وآيات بوية الله باك راكلي دا ونبسا بوية بحرال دا الله باك مروباني دا ما يتي کافر او د مسلمانانو چې کله مقابله راغلی کافر او مسلمانانو ته دومره نقصان نه دی رسولی لکه چې د ایرانیانو سره جنگ شو ایرانیان د کم د فارسیان وزغلول رومیان وزغلول حبش وزغلول او عجم او عرب دا د صحابه مخې ته د مسلمانانو مخې ته ټینګ نه شو لیکن چې کله په خپلو منځو کې اختلاف شروع شو نو مسلمان چې مسلمان ته څومره تکلیف رسولی او د خانه جنگی په وجه باندې چې د مسلمانانو قوت څومره ارتاو شوی دی دا چرته هم د کافرو سره په مقابله کې نه دی ارتاو شوی د دې وجې نه دویم سبق مونږ و تاسو ته په قرآن پاک کې دا دی چې نه جي خانه جنگی نه د کور ورانۍ نه د محلې ورانۍ نه د ملک ورانۍ نه مسلمان د مسلمان ورور دی المؤمنون د مؤمنان د انما المؤمنون اخوه د خپلو منځو کې ورونه دي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض دا د یو بل دوستان دي ټیک شوله جي حضور صلی الله علیه وسلم د حجۃ الوداع موقع باندې عمده تعلیم مونږ و تاسو ته صحابه و تا ټول امت ته پرېښی چې زمانه بعد کافر مه جوړېږئ چې د یو بل سټونه ارتاو کوي مؤمن د مؤمن دپاره داسې دی لکه څنګه چې یو دیوال وي په دې کې خښتې لګېدلي یو خښته د بل لپاره د بلې دپاره د مضبوطۍ ذریعه جوړیږي واجب تعالی فرمایي وتعاونوا د یو بل سره امداد کوئ امداد تعاونوا علی البر والتقوا لا تحاسدوا حضور فرمایي حسد د یو بل سره مه کوئ لا تباغضوا د یو بل سره بغض مه کوئ لا تدابروا يوم التشاكوا ما وكونوا عباد الله اخوانا لا تعالى بندگان جول شيرونا رونا در حضور تعليم ده يا دريم دي تعليماتو كده من استاذو د دنيا و د اخرت ترقي ده تدين بغير ترقي نشه من قلت ريواج سي شي ريواج دي تبي يود بتاباني بسلامتي دي خبت مخكي داس انسانيت ته حضور فرمای سلام عام کای سلام عام کای دا د من جاهلیت قسی دی جاهلیت په شریعت کې د دې گویا تصور نشی کېدی مونږ او تاسو ته الله پاک عزت راکړی په اسلام سره یوه ورځ مې و چې یو د انفرادي ژوند کامیابي ده ټیک شوله جي هغه تقوا کې ده یو د اجتماعي ژوند کامیابي ده هغه په اتفاق او اتحاد کې ده اتفاق کې به ځان کته کول غواړي من تواضع لله چا چې ځان د الله دپاره کته که اوږه یې کته کړه رفعه الله الله به یې اوچت کړي په دې کې تواضع ده د صحابه خپل منځ کې به خبره ترې راتلې لیکن اجتماعیت پای کې کمی نه راغله الحمدلله مدرې يمشي دا قران او حديث دا مبارک تعليمات دا الله كلام چې دا الله صفت ته او د کامیابی ذریعہ ده تشو دا دین دا به پاتې کېږي د دې لپاره مهنت
دعوت ته د دې لپاره تعلیم دی د دې لپاره غویا جدوجهد کول دي مونږ او تاسو د دې لپاره نه راغلي چې سار نه ماخامه پورې به دنیا ګټو او د ماخام نه ساره پورې به د دنیا سوچ کو کلا وحاشا دا د کافر سوچ کېدی شي دا د مسلمان سوچ نشي کېدی بشکه ته تجارت لدی تجارت کوا ته ملازمت کوا ته مؤمن بنده ته ستا مخ ته مقصد وي د ما مخته مقصد دی هغه د الله دین دی د الله تعالی هغه مقصد دی چې کوم د رسول علیه السلام مقصد و صلی الله علیه وسلم ګټل شپه ورځ ګټل همدې کې او بیا عجیبه دا چې تا کې لا دغه هم نه وي په نفس کې دې څه تربیت هم نه شوی د مال له وجه نه پکې تکبر پیدا شي د مال له وجه نه پکې نخره پیدا شي په خلقو باندې به ظلم زیاتی شروع کړي په خلقو به سل ظلم زیاتی کړي خپل آخرت په تباه او برباد کړي یاد لرئ زموږ اکابر علما فرمایي هغه کس اوچت دی چې خپل ځان د ټولو نه کته ګڼي صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بجبونی وخبلا اے جب استاد وجنا زدیدی محلکاتو کی ارتاو شم بہرحال عرض دادے سورہ آل عمران کے دری امور دی یو تقوی یو اتفاق ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر دادا کامیابی رازونه دی د دین صحیح مهنت کول د حضور مقصد خپل مقصد جوړول الله تعالی دې موږ ټول ته په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین